أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر هرگز با اونر سے گئی تاسو نیکیتا هرگز با حاصل نکڑی شیطاسو نیکی حتی تردی پوری تنفقو چتاسو خرچ کے یا تنفقو چتاسو خیرات کے مما دہغی سزنا تحبون چتاسو ورسر محبت کوئی تحبون چتاسو یہ خوخوئی وما تنفقو او حغسو چتاسو خرچ کوئی من شیئن دس سزنا فإن الله به عليم پس بشك الله تبارك وتعالى پہغی باندے پوہ دے کل الطعام طول طعامنا طول دخوراک سیزونا كان حلا و حلال لبنی اسرائیل دپارا دبنی اسرائیلو دپارا د اولاد د یعقوب علیہ السلام الا ما حرم مگر حغا چی حرام کڑیو اسرائیل و یعقوب علیہ السلام علی نفسه پخپلزان باندے من قبل ان تنزل التوراۃ من قبل روان دے دینا ان تنزل التوراۃ چ نازل کڑے شو تورات قل او فرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فاتو بالتوراۃ روڑے تاسو تورات فتلوها پس تلاوتو کے ددے اولو لے دے لرا ان کنتم صادقین کچریے تاسو رشتنے فمن پس حغسوک افترا علی اللہ چھ اتڑی پا اللہ تبارک و تعالی باندے الکذبا دروغ من بعد ذالکا پس ددینا فاولائکا ندغ خلق هم الظالمون هم دوی ظالمان دی قل افرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم صدق الله رشتیا ویلی دی اللہ تبارک و تعالی فاتبعو پس تاسو تابداری اکڑے ملت ابراہیما دا ملت دا ابراہیم علیہ السلام حنیفا چدے حنیف و مائلو حق تا دا طرفا دا باطلنا وما کانا او نو دے من المشرکین دا مشرکانونا ان اول بیتن بشکا اولنے کور بشکا رنبنے کور ودعا چه اخودل شوه ده یا ودعا چه مقرر کرده شوه ده لناس ده پار ده خلکو للذی خامخا حقا کرده ببکتا چه پمککه ده مبارکن برکت والا ده و هدل للعالمین او هدایت ده ده تمام مخلوقات ده پار ده تمام جهان ده خلکو ده پار فیه آیاتن پده که نخی ده بیناتن خکارا مقام ابراہیم او مقام ابراہیم دے یا زید ادریدو دا ابراہیم علیہ السلام دے ومن دخلہو او سوک چے داخل شو دیتا کان آمنا نحغ شو پا امن کی وللہ او دا اللہ دا پارا علن ناس پا خلقو باندے لازم دے یعنی پا خلقو باندے فرض دے حج البیت حج دا بیت اللہ شریف کول من پا حغا چا باندے استطاع الیه چت استطاعت لری د دې طرف ته سبیلن دلاره ومن کفر او سوک چې انکار وکړي فان الله پس بشکا الله تبارک وتعالى غنی بے پروا دی عن العالمین د تمام مخلوقاتنا قل او فرمائے محبوب صلی الله علیه وسلم یا اهل الكتاب اے اهل کتابو لم تکفرون ولی تاسو انکار کوئی ولی تاسو کفر کوئی بی آیات اللہ دا اللہ تبارک و تعالی دا آیتوننا واللہ شہیدن او اللہ تبارک و تعالی گواہ دے گوری اللہ تبارک و تعالی گواہ دے یعنی خبردار دے لدن کے دے علامہ تعملون پا حغ سبان دے چی تاسو کم عمل کوئی قل افرمائے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یا اہل کتابی اے اہل کتابو لما تصدون ولی تاسو منکو الگوی عن سبیل اللہ دلاری دا اللہ تبارک و تعالینا من حغسوک آمنا چی ایمان قبول کردی تبغونها لٹوی تاسو دلرا یا تبغونها غوالی تاسو حغا عوجن کگول و انتم او یی تاسو شہداء گواہ
وَمَاللَّهُ أَوْ نَدِ اللَّهُ تَبَارَكْ وَتَعَالَى بِغَافِلٍ نَخَبَرَ عَمَّا تَعْمَلُونَ دَ حَغَسَنَا چِتَاسُ كَمْ عَمَلْ كَوَي يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے مؤمنانو ان تطيعوا كچري خبر امن تاسو فريقا دا يويدلي من الذين دا حقی کسانونا اوت الكتابا چه ورکلشو دي ورت کتاب يردوكم ندیب بیرت اگرزي تاسو بعد ایمانكم پس دا ایمان دستاسونا کافرین کافران وكيف تكفرون او سرنگ تاسو انکار کوي وانتم تطلا او حال داده چه تاسو تطلا لستلی کیگی علیکم پتاسو بانده آیات الله آیتون دا اللہ تبارک و تعالی وفیکم رسوله او پتاسو کی دا هغ رسول موجود ده ومن یعتصم او سوک چه کلک منگولی اولگی باللہ پا دین دا اللہ بانده فقد هدیا پا تحقیق سرا هدایت اکڑشو د د الى صراط مستقيم لاري برابرتا لاري نيغتا يا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو اتقوا الله ويريجد الله تبارك وتعالى حق تقاته لك چه حق دي ده غن ده يريدو ولا تموتن او تاسو هرگز مملكي گي الا وانتم مسلمون مگر پداس حال کی چه تاسو مسلمانان گي واعتصموا او مضبوطیا سر اونی سے کلک منگول اولا گوئی بحبل اللہ پر رسید اللہ باندی یعنی پر دین دا اللہ باندی جمیعا طول ولا تفرقو او تاسو مجدا کی گئی تاسو مجدا جدا کی گئی وذکرو او یاد کی نعمت اللہ نعمت دا اللہ تبارک و تعالی علیکم چی پتاسو باندی کڑیو اذ كنتم اعداء هر کلچ وی تاسو دشمنان فالفا نمحبت یواجولو بین قلوبكم ستاسو دزلونو پمینس کے فاسبحتم نشوی تاسو بنعمته دا اللہ تبارک و تعالی پا نعمت باندے دا اللہ تبارک و تعالی پا فضل باندے اخوانا رونا رونا وکنتم او وی تاسو علا شفا پا غال باندے حفرتن دا یوی کندے من النار دا اور فانقذکم منها نبجکل تاسو اللہ منها دا حغینا کذالک هم دارنگی یبین اللہ بیانوی اللہ تبارک و تعالی لکم ستاسو دا پارا آیاتی خپل آیتونا لعلکم تحتدون دا پارا دا دے چی تاسو ہدایت بیامو میں ولتکم منکم او پکار دا چیوی پتاسو کے امتن یوڈلا یدعونا الی الخیر چی دوی رابلی دا خیر طرفتا دا نیکے طرفتا ویأمرونا او امر کی دوی حکم کی دوی بالمعروف دا خوکارونو وینہونا او منکول کی دوی عن المنکر دا بدو کارونونا و اولائکا او دغ خلق هم المفلحون هم دوی کامیاب دی ولا تکونو او مکی گئی تاسو کاللذین پشان دا حق خلقو تفرقو چی دوی جدا جدا شول یا دوی ڈلے ڈلے شول واختلفو او اختلاف یا اکڑو من بعد ما پس دا حق سنا جاءهم البیناتو چی راغلیو دیتا اخکارا دلائل و اولائکا او دغ خلق لهم شتد دا دوی دا پارا عذاب عظیم عذاب لوی یوم پا حق و رزبان دے تبید وجوہن چی سپین بوی سمخونا و تسود او طور بوی وجوہن سمخونا فا اما اللذین پس ہر چی حق کسان دی اسودت وجوہم چی طور بشی مخونا دا حقی اکفرتم آیا تاسو انکار اکلو بعد ایمانکم یعنی اغیط بداوی لیشی اکفرتم آیا انکار اکڑو تاسو بعد ایمانکم پس دا ایمان دستاسونا کفر اکو تاسو پس دا ایمان دستاسونا فذوق العذاب پس اسکے عذاب بما کنتم تکفرون پس سبب دا حغسو چی تاسو کفر کولو و اما الذین او هرچی حغا کسان دی ابیضت چی سپن شی یا روخان شی وجوههم مخوند دوی ففی رحمت اللہ ندوی بد اللہ پر رحمت کیوی
هم فيها خالدون وبا پد رحمت کے ہمیشہ تلک آیات اللہ دا نخید اللہ تبارک و تعالی دی نتلوها علیکا یا دا آیتون دا اللہ تبارک و تعالی دے کتاب دی نتلوها علیکا منگ تلاوت کو دے لارا پتا باندے بالحق پا حق باندے وما اللہ او ند اللہ تبارک و تعالی یریدو چی غواڑی یعنی اللہ نغواڑی ظلمن ظلم کول للعالمین پا مخلوقاتو باندے وللہ او خاص دا اللہ دا پار دی ما حغص فی السماوات چی پا اسمانونو کی دی وما او حغص فی الارض چی پا زمک کی دی و الاللہ او دا اللہ تبارک و تعالی طرفتا ترجع الامور و پس کول بشی ٹول کارونا کنتم خیر امت یہ تاسو بہترین امت بہترین ٹولی اخرجت للناس راویستل شوی د پار د خلکو تأمرونا بالمعروف تاسو حکم کوی د نیکو کارونو وتنهونا او من کوی تاسو عن المنکر د بدو کارونو نا وتؤمنون بالله او تاسو ایمان راوړی په الله تبارک وتعالى باندې ولو آمن اهل الكتاب او کچر ایمان راوړیو اهل کتابو لکان خیر لهم نو دا به ډیر بهتر وا د دوی د پاره منهم المؤمنون بعض د دوینا مؤمنان دی و اکثرهم الفاسقون او اکثر په دوی کې نافرمان دی لن یضروکم هرگز به دوی ضرر در نکی تاسو ته الا اذن مگر لگ خفغان و ان یقاتلوکم او کچری دوی جګړه کوي د تاسو سره یولوکم نوراوابړی دی دوی براوالی وی تاسو تا الادبارا شاگانی یعنی دا جنگ نبو اتختی ثم ملا ینصرون بیا با دوی سرا مدد نشکا ولی ضربت علیهم ور اچول شوی دی پا دوی باندی الذلتو ذلت اینما ثقفو پا کمزے کچی دوی بیا مندیشی الا بحبل من اللہ مگر پا زیمواری دا اللہ دا طرفنا کچر اللہ پا پناہ کی راشی نبیا پا پا دی باندے ذلت مسلط نوی الا بحبل من اللہ مگر پا زیمواری دا اللہ تبارک و تعالی دا جانبنا وحبل من الناس او پا زیمواری من الناس دا خلقو دا طرفنا دا بازی خلقو دا طرفنا ورتا زیمواری ملوش وباؤو او اختشول دی بغضب من اللہ پا غضب دا جانب دا اللہ تبارک و تعالینا و ضربت او ورواچلشو علیہم پا دوی باندے المسکنتو محتاجی ذالکا دا زکا بی انہم چا بے شک دوی کانو یکفرونا و دوی چا کفر بے کولو بی آیات اللہ دا ایتنو دا اللہ تبارک و تعالی و یقتلون الانبیاء او قتل کول بے انبیاء کرام بغیر حق پنا حق ذالکا بی ما دا پا دی وجہ عصو چا دینا فرمانی اکڑا وکانو یعتدون او ودی دا حدنا تیریدن کی لیسو سواءن ندی دا ٹول برابر من اہل الكتاب بعض دا اہل کتابونا امتن قائمتن یوڈل دا قائمتن چی ولال دا یتلون آیات اللہ یعنی پا حق باندی ولال دا قائمتن ولال دا پا حق باندی ولال دا یتلون لولی دوی آیات اللہ آیتنا دا اللہ تبارک و تعالی آنا اللیل پا وقتنو دا شپے کے وهم یسجدون او دوی سجدے کے وی یؤمنون ایمان لری دوی باللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندے والیوم الاخر او پورز دا اخرت باندے ویأمرون بالمعروف او دوی حکم کی دا نیکو کارونو وینہون عن المنکر او دی منکول کوی دا بدو کارونونا ویسارعون او دوی تندی کوی جلدی کوی فی الخیرات پا نیکو کارونو کی و اولائکا او دغ خلق من الصالحین دنیکانو ندی و ما یفعلو او حغسو چکوی دوی من خیر دنیکینا فلن یکفروهو هرگز با دوی انکار انکلیشی دغ اجر یا فلن یکفروهو هرگز با دی محروم نکلیشی دید اجرنا واللہ علیم بالمتقین او اللہ تبارک و تعالی خپو حدی پا پریزگارانو ان الذین کفرو بے شک حقا کسان چا کافران دی لن تغنی عنهم هرگز با لرنکی دوینا اموالهم
مالونه د دوی ولا اولادهم او نه اولاد د دوی من الله د الله د جانب نه شيئا هيسز و اولائک او دغه خلق اصحاب النار خاوندان د اور دی یعنی دوزخیان دی هم فیها خالدون وبا پدے کے ہمیشہ مثل ما ينفقون مثال د هغه چې دوی خرچ کوي فی هذه الحیات الدنیا پدے جند د دنیا کې کمثل ریح پشانتا د مثال د هغه هوا دی فیها سر چې په هغه کې ډیر یخنی وی اصابت حرث قوم چې اورسیدو د غفصل د یو قوم تا فیها سر چې په هغه کې سخت یخنی وی اصابت چې اورسیدو حرث قوم فصل تا د یو قوم داسې قوم ظلمو انفسهم چاچی ظلم کړو په خپل ځانونو باندې فاهلکته نو هغه برباد کړو هغه وما ظلمهم الله او ظلم نه دی کړی الله تبارک وتعالى په دې باندې ولکن انفسهم یظلمون لیکن دوی په خپل ځانونو باندې ظلم کوي یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تتخذوا مجولوا تاسو بطانتن رازدار من دونکم سوا دستاسونا د خپل خلکو نه علاوه د بل کس نه رازدار مجولوي لا یلونکم هغی کمی نکوی ستاسو خبالن در نقصان در رسولو و دو او غاری دوی ما حغس عنید تم چه تکلیف کی اچه تاسو قد بدت پا تحقیق سر اخکار شوی دا البغضاء و دشمنی من افواهیهم د دوی دخلونا و ما تخفی او حغس چه پتوی صدورهم سینی د دوی اکبرو حغ دیر لوی ده قد بینا پا تحقیق سرا بیان کردی دیمون لکم تاسو تا الآیات آیتونا ان کنتم تعقلون کچریه تاسو عقل لرون کی ها انتم خبردار تاسو اولائی آغا خلقی تحبونهم چه محبت کوی تاسو دا دوی سرا ولا یحبونکم او محبت نکی دید تاسو سرا و تؤمنون بالکتاب کلیهی او تاسو منی طول کتابونا وإذا لقوكم او هر کله چې دوی یو ځای شي د تاسو سره قالو نو وای دوی آمنا مونږ هم ایمان راوړې دي او اذا خلو او چې کله دوی ځان لشي عدو نو چې چل کوي علیکم پتاسو باندې الانامل غت خپل عدو علیکم الانامل پخپل غت باندې چکونه لګي من الغیظ د وجه د غسینا قل ورته فرمای اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم موتو بغیظکم ملشی تاسو په غوسه خپل باندې ملشی تاسو د خپل غوسه د لاسا ان الله بشک الله تبارک وتعالى علیم پوه دی بذات الصدور په رازونو د سینو باندې ان تمسسکم کچری اورسیږي تاسو ته حسنتون یو نعمت یو نیکی یو خیګړه تسوهم نو بد لگی پا دوی بانده و ان تو سبکم او کچری ارسی گی تاسو تا سیئتن سبدی ستکلیف یفرحو بها نو دوی خوشحالی گی پا حقی بانده و ان تصبرو او کچری تاسو صبر اکی و تتقو او تقوا اختیار کی لا یضرکم نو نقصان بدر نکی تاسو تا کیدهم مکرد دوی شیئن حس ان الله بشک الله تبارک وتعالى بما په هغه س باندې يعملون چې دوی کوي محيط احاطه كون کې دي راګيرون کې دي او اذ غدوت او کله چې ته په وخت د سبا کې اوتل من اهلک د خپل کور نه تبوئ المؤمنين تیار ولد مؤمنان کین ولد مؤمنان مقاعد په زینو د ناست کې یعنی په مورچو کې للقتال د پاره د جهاد والله سميع عليم او الله تبارک وتعالى اوریدن کې او علم لرون کې دي اذ همت طائفتان هر کله چې اراده وکړله دوړلو منکم د تاسو نه ان تفشلا دا چې دوی همت او بیلی والله وليهما
او الله تبارک و تعالی دوست دغه دوالو ډلو دی وعلى الله او په الله تبارک و تعالی باندې فل يتوکل المؤمنون پکار دا چې توکل وکړي مؤمنان مسلمانان ولقد او خامخه په تحقیق سره نصركم الله فتح درک لتاسو ته الله تبارک و تعالی ببدر بدر کې وانتم اذله او تاسو کمزوري وي فتقوا الله پس اویرېږئ د الله تبارک و تعالی نه لعلکم تشکرون د پاره د دې چې تاسو شکر ادا کئ اذ تقول هر کله چې اویل تا للمؤمنین مؤمنانو تا الین یکفیکم آیا کافی به نه وي ستاسو د پاره ان یمدکم دا چې مدد وکړي ستاسو ربکم ستاسو رب بثلاثه آلاف په دریو زرو من الملائکه د ملائکونا منزلین چې نازلې کړي شوی د برنا بلا ولنا ان تصبروا کچر تاسو صبر اوکې وتتقوا او تقوا اختیار کړي ویاتوکم او دوی راشي تاسو ته من فورهم په جلدی سره په جلدی د دوی یا په جوش خپل کې هاذا یمددکم نو دا امداد به وکړي د تاسو سره ربکم رب تاسو به خمسه آلاف په پنځو زرو من الملائکه د فرشتونا مسومین نخدار شوي چې خاص نخه به وي دغه فرشتو وما جعله الله او نه دی جوړ کړي د مدد لره الله تبارک و تعالی د امداد د فرشتو لره الله تبارک و تعالی نه دی ګرځولي الا بشرا لکم مگر زیری او خوشخبری ستاسو د پاره ولتطمئن او د پاره د دې چې مطمئن شي قلوبکم زړونه د ستاسو به په دې سره ومن نصر او نه دی دا مدد الا من عند الله مگر د الله تبارک و تعالی د جانبنا العزیز الحکیم چې غالب دی او حکمت والا دی لیقطع د پاره د دې چې کټ کی طرفا من الذین یو برخه د هغه کسانونه کفرو چې کافران دي او یکبتهم یا ذلیل کی دوی فینقلبو پس واپس بشی دوی خائبین ناکاما نامرادا لیس لکا نشت دی استاد پارا من الامر پدیکار کی شیئن سسیز او یتوب علیهم یا با توبه با اوباسی دوی رجوع در رحمت با اوکی پا دوی باندی او یعذبهم یا با عذاب ورکی دوی تا فانهم ظالمون پس بشک دوی ظالمان دی فللله او د الله تبارک وتعالى د پاره دی ما هغس فی السماوات چې په اسمانونو کې دی و ما فی الارض او هغس چې په زمکه کې دی یغفر لمن یشاء بخنه کوي هغه چاته چې خوخی شي و يعذب عذاب ور کوي من هغه چاته یشاء چې خوخی شي والله غفور الرحیم او الله تبارک وتعالى بخون کی او مہربان دے یا ایہا الذین آمنو اے مؤمنانو لا تأکل الربا مخری تاسو سودو ادعافا پا دو چندے سرا با محور معنی بیدا سیشی ادعافا مضاعفا تاسو سود مخری پا سو چندے سرا واتقوا اللہ اویرے گید اللہ تبارک و تعالی نا لعلكم تفلحون ده پاره د دې چې تاسو کامیاب شئ واتقوا النار التي ويرګه د هغه اورنه او عدت چې تیار کړی شوی دی للكافرين ده پاره د کافرانو واتيعوا الله او تاسو تابعداریو کې د الله تبارک وتعالى والرسول او د رسول لعلكم ترحمون ده پاره د دې چې پتا سو باندې رحم وکړي شي وسارعوا او منډ کړی الى مغفرت بخن طرفتا مغفرت طرفتا من ربکم دا جانب دا رب دستا سنا و جنت او جنت طرفتا دا سی جنت عرضها چپلن والی دا حقی السماوات والارض دا اسمانونو او دا زمکی دے یعنی دا زمکی او دا اسمانونو عمر دا حقی صرف پلن والی دے او عدت تیار کلیشی ویدی دا جنت للمتقین دا پارا دا متقیانو الذين هغكسان ينفقون چې خرج کوي دوی فسرائے په خوشالۍ کې
وَالدَّرَّائِ اَوْ پَسَخْتَيْكِ وَالْكَاظِمِينَ اَوْ زْغَمُنْ کی دی سکن کی دی الْغَيْسَ غُسِلَرَ قَبُو كَوْنْ کی دی پَخْبَلْ زَانْ بَانْدِي پَحَالَتْ دَغُسَ کی وَالْعَافِينَ اَوْ عَفَ كَوْنْ کی دی مَافِ كَوْنْ کی دی عَنِ النَّاسِ خَلْقُتَ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ اَوْ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى محبت کوي د نیکانو سره د احسان کوونکو سره والذین او هغه خلق اذا فعلوا چې هر کله وکړي دوی فاحشه یو بدکار د بی حیاي کار او ظلموا انفسهم یا دوی ظلم وکي په خپل ځانونو باندې ذکر الله نو بیا یاد کړي دوی الله تبارک وتعالى فاستغفروا بیا دوی بخنه او غواړي لذنوبهم د گناهونو خپلو ومن اوسوک دے یغفر الذنوب چې او بخی گناهونه الا الله سوا د الله نه ولم یصر او دی مداومت نه کوي دی کلکوالی نه کوي ټینګوالی نه کوي علامه فعلوا په هغه کار چې دوی کړی دی وهم یعلمون او دوی پوه دی اولئک دغه خلق جزاؤهم بدل د دوی مغفرت مغفرت تی من ربهم د جانب د رب د دوینا و جنات او جنتون دی داس جنتون تجری من تحتها چی بهیگی لاند ده غینا الانهار و نهرون خالدین فیها دوی به همیشوی پده که و نعما او دیر خد اجر العاملین بدل د عمل کونکو قد خلط فتحقیق سره تیر شوی دی من قبلکم مخکس تاسونا سنن واقعات طریقے فسیرو پس اگرزے فی الارض پس مکہ کے فانظرو پس اگرزے کیف کانا سرنگو عاقبت المکذبین انجام دو دروغ نسبت کون کو انجام دو دروغ گنون کو هذا دا قرآن کریم بیان للناس بیان دے دا پارا دا خلقو وہدن او ہدایت تے وموعظتن او نصیحت للمتقین دا پارا دا پرہیزگارانو ولا تہنو او تاسو ہمت مبیلے تاسو سستی مکوئے ولا تحزنو او مغم جن کے گئے وانتم الاعلون او ہم تاسو بغالب یئے ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان ان یمسسکم کچری رسیدل دی تاسو تا قرح سزخم فقد مس القوم نو په تحقیق سره رسول دی تاسو دغی قوم تا قرح مثله زخم په مثل د دی وتلک الایام او دا رزی نداولها اړو راړو مونږه بین الناس د خلکو په مینس کې وليعلم الله الذين وليعلم الله د پاره د دې چې معلوم کی الله تبارک وتعالى الله ته معلوم دي نو معنی به دا شي وليعلم الله د پاره د دې چې ظاهر کی الله تبارک وتعالى الذين هغه کسان امنو چې مؤمنان دي ويتخذ منكم او جوړ کی منكم بعض دستا سنا شهداء شهيدان والله او الله تبارك وتعالى لا يحب الظالمين محبت نكي د ظالمان سرا وليمحص الله او د پاره د دې چې خپاک کی الله تبارك وتعالى الذين هغه کسان امنو چې مؤمنان دي ويمحق الكافرين او ختم کی تباہ کی کافران ام حسبتم آیا گمان کوي تاسو ان تدخلوا الجنه چې تاسو به داخل شئ جنت ته ولما يعلم الله الذين ولما او اوس پوری يا ولما او اوس پوری ولما يعلم الله او اوس پوری ندی معلوم کړي الله یعنی ندی خکارا کړي الله تبارک وتعالى الذين هغه کسان جاهدوا چې جهاد وکړو منکم د تاسو نه ويعلم الصابرين او نیدخ کارا کڑی صبر کون کی ولقد کنتم او خامخا پا تحقیق سرا وی تاسو تمنون الموتا چی تاسو ارزو کا ولد مرگ من قبل ان تلقوه مخکد دین چی تاسو سرا ملاقات اوکے فقد رأیتموه پس پا تحقیق سرا اولیدو تاسو دا غمرگ وانتم تنظرون او تاسو ورتا قتل وما محمدن
او نده محمد صلی الله علیه و آله و سلم الا رسول مگر یو پیغمبر قد خلت په تحقیق سره تیر شوی دی من قبله الرسل مخکې د دنا پیغمبران اف امتا پس که چره دی وفات شي او قتل یا شهید کړي شي انقلبتم نبیرتا بگرزی تاسو علا اعقابکم پخپلو پندو بانده ومن ینقلب او سوک چه بیرتا اگرزی علا عقبیه پخپلو پندو بانده فلن یدر الله پس دی به هرگز ضرر ورنکی اللہ تبارک و تعالی تا شیئن حس و سیجز اللہ او دیر ضرب بدل ورکی اللہ تبارک و تعالی الشاکرین شکر گزارو تا وما کان لنفس او دا ندا د یو نفس د پارا ان تموتا چې دی مړشی الا باذن الله مگر په اذن د الله تبارک وتعالى سارا کتابا لیکل شوی مؤجلا په نیټه سارا ومن یرید او هغه څوک چې غواړي ثواب د دنیا ثواب د دنیا نؤتیه نمونږ ورکو هغه تا منها د دینا ومن یرید او څوک چې غواړي ثواب الاخرته ثواب د اخرت بدل د اخرت نؤتیه منها نمون ورکو هغه ته د هغینا وسنجز الشاکرین او زرد چې بدل به ورکو مونږه شکر گزار وتا وکایم من نبی او سمر ډیر د پیغمبرانو نا قاتل معه چې جهاد وکړو د هغې په مرګرتیا کې ربیون کثیر ډیر خدایي خلکو فما وهنو پس بیا نه خو هغې همت وبیللو لما د هغې سیزونو د وجنه د هغې تکلیفونو د وجنه اصابهم چې ورسېدو دوی ته چې رسېدلو دوی ته فی سبیل الله په لار د الله تبارک وتعالی کې وما ضعفو او نه دوی کمزوري شوي و مستکانو او نستلی شویو نخکت شویو یعنی باطل تی سر نو ٹیٹ کڑے والله یحب الصابرین اللہ تبارک و تعالی محبت کوی د صبر کو ان کو سرا و ما کان قولهم او نوا خبر د هغی الا ان قالو مگر دا چی ویل بی ربنا ای رب زمونگا اغفر لنا او بخی مونگتا ذنوبنا گناہون زمونگا و اسرافنا او زمونگ زیاتی فی امرنا زمونگ پکار کی و ثبت اقدامنا او کلک کی قدمون زمونگا ثابت قدم او ساتی مونگا و انصرنا او مددو کی زمونگا علی القوم الكافرین پا مقابلہ دا قوم کافرانو کی فآتاهم اللہ نورکو دویتا اللہ تبارک و تعالی ثواب الدنیا ثواب دا دنیا وحسن ثواب الاخرت او خو ثواب د اخرت والله يحب المحسنين او الله تبارك وتعالى محبت کوي د نیکی کوونکو سره يا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو ان تطيعوا الذين كچر تاسو ته بداري کوي د حقيقه سانو کفرو چې کافران دي يردوكم نوابړي دوی تاسو لرا على اعقابكم ستاسو په پوندو باندې فتنقلبون پس اوبه ګرځي تاسو خاسرین تاوانیان بل الله مولاكم بلکې الله تبارک وتعالى مالک ستاسو دی او هو خير الناصرين او هغه بهتر مدد کوونکې دی ډیر خو مددگار دی سنلقي زردا چې اوبه غرزو مونږه فی قلوب الذين فضلونو د هغه کسانو کې کفرو چې کافران دي الرعب رعب بما اشركوا فسبب د هغسو چې دوی شریک ګرځولې دي دی شرک کړي دي بالله د الله تبارک وتعالى سره ما د هغسیز لم ينزل به چې نه دی نازل شوی نه دی نازل کړي په هغه سره الله تبارک وتعالى سلطانا سدلیل ومأواهم النار او زید دی ټکانه د دوی النار اور دی وبئس مثوى الظالمين او ډیر بد زید د اوسیدو د ظالمانو ولقد او خامخه په تحقیق سره صدقكم الله رشتیا کړه د تاسو سره الله تبارک وتعالى وعده وعد خپل اذ تحصونهم فهغه وخت کې چې تاسو وجل دوی لره باذنه د الله په اذن سره حتى
تر دې پورې اذا فشلتم چې تاسو کمزوري او خودله تاسو همت بیلو و تنازعتم او جګړه شروع کړه تاسو فل امر پکار خپل کې و عصیتم او نافرمانی وکړه تاسو من بعد ما اراکم پس د هغه سنا چې خودلې شوی و تاسو ته ما تحبون من بعد ما اراکم پس د هغه سنا اراکم چې او خودل تاسو ته ما هغه سو تحبون چې تاسو ور سره محبت کولو منکم بازد تاسو نه من هغه سوک دی یرید الدنیا چې غواړي دنیا ومنکم او باز پتا سو کې من هغه سوک دی یرید الاخرته چې غواړي اخرت ثم صرفکم بیا یې وګرځولې تاسو عنهم د هغې نه لیبتلیکم د پاره د دې چې ازمیخ او کی ستاسو ولقد عفا عنكم او خامخا په تحقیق سره عفو کړی د الله تبارک وتعالى تاسو ته والله ذو فضل على المؤمنين او الله تبارک وتعالى خاوند لوی مهرباني دی په مؤمنانو باندې اذ تسعدون کله چې تاسو لریت لې په تیخته باندې هر کله چې تاسو لری وتلې وي ولا تلوون اذ تسعدون هر کله چې تاسو لری تلې وي ولا تلوون او نمو قتل مخ مو نرا ګرځول تاسو على احد حس یو کستهم والرسول او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم يدعوكم رب للی تاسو فی اخراکم ستاسو درستونا فاثابکم پس بیا او رسول تاسو تا غمن د غم یو غم بغم په بدله د بل غم کې لکای لا تحزنو د پاره د دې چې غمجن نشئ تاسو علاما په هغه س باندې فاتکم چې فوت شو د تاسو نه ختم شو د تاسو نه ولا ما اصابکم او نه په هغه مصیبت او په تکلیف اصابکم کم چې در رسیدلې د تاسو ته والله او الله تبارک وتعالى خبير خبردار دي بما په هغه س باندې تعملون چې تاسو یې کوي ثم انزل بیا راولې ګلو نازل کو عليكم پتاسو باندې من بعد الغم پس د غمنا امنه امن نعاسا چې یو پرکالی و يغشى پټولې طائفه منكم یو ډله د تاسو نه يغشى چ پټولې یو ډله د ستاسونه یا یغشا داسې پر کالی وا یغشا چرا خورش وا طائفه منکم په یو ډله باندې د تاسونه و طائفه او یو ډله هغه وا قد اهمتهم چې د دوی سره فکر وو انفسهم د خپل ځانونو یظنون دی ګمان کولو بالله پا اللہ تبارک و تعالی باندے غیر الحق دنا حق ظن الجاہلیت گمان د جاہلیت یقولون دوی ویل حل لنا آیاشت دی زمونگ دا پارا من الامر دا دیکارنا من شیئن سسیز قل افرمائے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان الامر بشکا کار کلہو للہ تول دا الله تبارک و تعالی دا پارا دی یخفونا دوی با پتولو فی انفسهم پخپلو نفسونو کی پخپلو زلونو کی ما حغسو لا یبدون لکا چه نبا اخکارا کولو تاتا یقولونا ویلبی لو کان لنا من الامر کچریوی زمون دا پارا من الامر پا دیکار کی شیئن سسیز ما قتلنا هاہونا نبو قتل شوی مون پدیزے کی قل او فرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لو کنتم کچری وی تاسو فی بیوتکم پخپلو کورونو کی لبرز اللذین نخامخا بہر براوتلیو اغا خلق مخامخ شوی وو اغا خلق کتبا چلی کلی شویو علیہم دا حقی باندے القتل وجل کی دل الى مضاجعهم كم زي تبرا بهر شيو الى مضاجعهم زينو د وجلو کې دوخ پلوتا وليبتلي الله او د پاره د دې چې ازمیخ او کې الله تبارک وتعالى او ازمای الله تبارک وتعالى
ما هغسو فی صدورکم چستاسو پو سنو کی دی ولیو محسا او دا پار دا دی چه خپاک کی ما هغسو فی قلوبکم چستاسو پو زلونو کی دی والله او اللہ تبارک و تعالی علیمم بذات الصدور عالم دی پو رازونو دا سنو باندی ان الذین بیشکا هغا کسان تولو منکم چه مخی اگرزولو دا تاسونا یوم التقى الجمعان فهغ ورس چه یوم التقى مخامخ شوی الجمعان دو ڈلی انما خبر داد بلند استزلهم الشیطان اخویول دیلر شیطان دو ککل دیلر شیطان ببعض ما کسبو فبعضی دا هغ عمل چه دوی کم عمل کلو ولقد عفا الله عنهم او خامخا پا تحقیق سر عفو اکر اللہ تبارک و تعالی دیتا ان اللہ غفور حلیم بے شک اللہ تبارک و تعالی بخون کے او بردبار دے یا ایہا الذین آمنو اے مؤمنانو لا تکونو کالذین مکے گئے تاسو پشان دا حقی کسانو کفرو چے کافران دی وقالو او دیب ویل لإخوانهم خپلو رونو تا اذا ضربوا في الارض هر کله چې حقیب سفر کړو پزمکه کې او كانوا غزن یا ودوی په جهاد کې لو كانوا عندنا کچری ودوی زمونږ سره ما ماتو نو نبومل شوي وما قتلوا او نبو وجل شوي ليجعل الله د پاره د دې چې وګرځي الله تبارک وتعالى ذالک دغه خبره حسرتن فی قلوبهم ارمان د دوی پزلونو کې والله یحیی و یمیتو او الله تبارک و تعالی جندی کوي او مړ کوي والله او الله تبارک و تعالی بما تعملون فهغه سباندې چې تاسو یې کوي بصیر لدن کې دی ولئن قتلتم او کچره تاسو اوجل شی فی سبیل الله پلارد الله تبارک و تعالی کې او متم یا مړ شی لمغفرتم من الله خامخا بخشش او مغفرت د الله تبارک و تعالی د جانبنا ورحمت او رحمت خیر دا ډیر بهتر دی مما یجمعون د هغه سنا چې دوی راجمع کوي ولا امتم او کچری مل شوی تاسو او قتلتم یا اوجل شوی تاسو ل الى الله نو خامخا د الله تبارک و تعالی طرف تا تحشرون تاسوبا راجم کڑیشی فبما رحمت من الله پس پا سبب دا لوی مهربانی دا اللہ دا جانبنا لنت لهم چه تن رمشوی دا دوی دا پارا ولو کنت فضا او کچریویتو سخویا غلیز القلب سخ زلوالا انا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کتا سخویا وی او سخ زلوالا وی لن فضو من حولکا خامخا دیب پاسی دلیو دیب تختی دلیو من حول کا استاد خوشانا فعفو عنهم پس عفو کا ودویتا واستغفر لهم او طلب د بخنه کا ودوید پارا وشاورهم او مشوره کا ودوی سرا فی الامر پو معاملہ کی پو یوکار کی فاذا عزمتا پس هر کلا چه تب پا خیر آدھو کی فتوکل علی اللہ پس توکل کوا پا اللہ تبارک و تعالی باندی ان اللہ بے شک اللہ تبارک و تعالی یحب المتوکلین محبت کوی د توکل کون کو سرا ان ینصرکم اللہ کچری مددو کی استاسو اللہ تبارک و تعالی فلا غالب لکم نو حصوک نشت دے غالب کی دن کے پتاسو باندی و ان یخذلکم او که الله تبارک و تعالی مو یوازی پریگ دی فمن ذا الذی پس سوگ دی حقا کس ینصرکم چه مدد با او کیستاسو من بعده پس د الله تبارک و تعالی نا و علی الله او پا الله تبارک و تعالی بانده فل یتوکل المؤمنون پکار دا چه توکل او کی مؤمنان و ما کان لنبی او ند شان د نبی ند مناسب د یو نبی دا پارا ند ممکن د یو نبی د پارا ان یغلا چې دی خیانت او کی و من یغلل او هغه سوک چې خیانت او کی یات بما غلا
نو روڑی با هغه سیس چې خیانت یې کړی وی یوم القیامت په ورځ د قیامت باندې ثم توفا بیا به پوره پوره ورکولی شي کل نفس هر یو نفس تا ما کسبت هغه چې د کم کار کړی وی وهم لا یظلمون او په دوی باندې به ظلم نشي کولی افمن آیا پس هغه کس اتبعا چې تابعداری وکړه رضوان الله درزامندی د الله تبارک وتعالى کمن دا بپشان دا حقا چاوی با آ چه اختشی بسخط من الله پا غزب دا جانب دا اللہنا و مأواه جهنم او ٹکانه دا جهنم وی و بئس المصیر او دیر بد زیده دا ورتللو هم درجاتون عند الله هم درجاتون دا دوی درجی دی یعنی دا دوی جدا جدا درجی دی الله پنیز باندے والله او الله تبارک وتعالى بصیر لدن کے دے بما يعملون پہغس چ دیے کوی لقد من الله خمخ بتحقیق سرا احسان کڑے دے الله تبارک وتعالى على المؤمنین پ مؤمنانو باندے اذ بعث فيهم چرا لے گلے دے پ دوی کے رسولا یو عظیم الشان رسول من انفسهم دے دوی دے زانوننا یتلو علیہم آیاتہ چلولی پا دی باندے آیتونا دا حقا ویزکیہم او پاکوی دی لرا ویعلمہم الكتاب او تعلیم ورکی دیتا دا کتاب والحکمتا او دا حکمت یا تعلیم ورکی دیتا الكتاب دا قرآن والحکمتا او دا سنت و ان کانو او بیشکا ودوی من قبل وان دا دینا لفی ضلال مبین خامخا پا گمراہ اخکارک اولما آیا ہر کلا اصابت کم چی ارسی گی تاسوتا مصیبتن یو مصیبت قد اصبتم مثلیها پا تحقیق سر رسول دی تاسو مثلیها دا حقید دو چند قلتم نو اویل تاسو انا هادا چی دا کم زین دی دا قل ورطا افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم هو من عند انفسكم داستاسو د خپلو نفسونو د طرف نه دی داستاسو د خپلو ځانونو د طرف نه دی ان الله بشک الله تبارک وتعالى على كل شيء قدير فهر سیس باندې قادر دی وما اصابكم او هغه تکلیف چې رسیدلې او تاسو ته يوم التقى الجمعان فهغه ورځ باندې التقى الجمعان چې مخامخ شوي دوه ډلې فبإذن الله نداد الله په حکم باندې وليعلم المؤمنين او د پاره د چ ظاهر کی الله تبارک وتعالى مؤمنان وليعلم الذين نافقوا او د پاره د چ ظاهر کی هغه کسان چې منافقان دي وقيل لهم او اول شدويتا تعالوا راشي قاتلوا جهاد اوكي او جنگي گئے في سبيل الله فلارض الله تبارک وتعالى کی اویدفعو یا دفک دشمن یا دفک کافران قالو دوی اویل لو نعلمو قتالا کچر مونگ پویدو پا جنگ باندی که مونگ پویدو پا جهاد باندی لطبعناکم خامخا تابداری با مکڑوی دستاسو هم للکفر دوی با کفر تا یوم اذن پا دغو رز باندی اقربو دیر نزدیوی منهم دوینا لیل ایمان ایمان تا یعنی مؤمنان چې څنګه ایمان ته نږدې دي دا منافقان به کفر ته د دین ډیر نږدې وي یقولون دوی وای بافواههم په خپل خلو باندې ما هغس لیس فی قلوبهم چې ندی د دوی په زړونو کې والله اعلم او الله تبارک وتعالى خپویږي بما یکتمون په هغس باندې چې دوی پټوي الذين هغ خلق قالوا چه ویلی لإخوانهم خپلو رونو تا وقعدو او ناستو یعنی جنگ لنو تلی وقعدو او ناستو لو اطواعونا کچری دوی زمون تابداری کرده وی زمون خبره منلی وی ما قتلون نبو وجلی شوی دوی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فدرعو لرک ایتاسو دفک ایتاسو عن انفسکم د خپل ځانونونا الموت مرگ ان کنتم صادقین کچریه تاسو رشتونی
ولا تحسبن الذين او ته هرگز گمان مکه په هغه کسانو باندې قتلوا چې اوجل شي فی سبیل الله پلارد الله تبارک وتعالى کې امواتن دمړو دمړو ګمانم په مکوا بل احیاء بلکې دی ژوند دي عند ربهم پنس درب خپل باندې یرزقون دي ته رزق ورکولی شي فرحین خوشاله دي بما په هغه سره باندې آتاهم الله چې ورکړي دي دوی ته الله تبارک وتعالى من فضله د فضل خپلنا ويستبشرون او دوی خوشاليږي بالذین په هغه خلکو باندې لم يلحقوا بهم چلا ندیو زی شوی د دوی سرا من خلفهم رستو د دوینا الله خوف علیهم دا چې نبه وی سیرا په دی باندې ولا هم يحزنون او نبه دوی غمجن شي یستبشرون دوی خوشالیږي بنعمت من الله په انعام د جانب د الله تبارک وتعالى نا وفضل او په فضل وان الله او بشک الله تبارک وتعالى لا يضيع نزايكوي اجر المؤمنين اجر المؤمنانو الذين هغ خلق استجابوا چې دوی حکم اومنلو لله د الله تبارک وتعالى والرسول او د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من بعد ما پس د هغه سنا اصابهم چه رسیدلیو دیتا القرح زخم للذین دا پارا دا حقی کسانو احسنو منهم چه نیکی اکڑا دوینا واتقو او پرهیزگاری اکڑا اجر عظیم شتد لوی اجر الذین حق خلق قال لهم چه ویل بدویتا الناس خلقو ان الناس بشکا خلق قد جمعوا لكم په تحقیق سره را جمع کړی دي ستاسو د پاره یعنی ستاسو د پاره لخر جمع کړی دي فخشوهم پس او یریږي د دوینه فزادهم نو زیات شو دوی ایمانن لجهته د ایمان نه یعنی زیات شو د دوی ایمان وقالو او دوی ویل حسبنا الله کافی دی مونږ لرا الله تبارک وتعالى ونعم الوكيل او ډیر خو کارساز دی فنقلبو پس بیا واپس شول دوی بنعمت من الله د الله تبارک وتعالى په نعمت باندې وفضل او په فضل باندې لم يمسسهم چې نو رسیدلی دوی ته سوء ستکلیف وتبعو او دی پیروی وکړه دوی تابعداری وکړه رضوان الله در زمنده د الله تبارک وتعالى والله ذو فضل عظیم او الله تبارک وتعالى خوند لوی مهربانی دی انما خبر داد بلنه دا ذالکم الشیطان دا شیطان دی دا خبر ورکونکه او دا سی خبر کونکه دا شیطان دی یخوف اولیاءه دی یروی خپل دوستان فلا تخافوهم پس تاسو مېری گئے فلا تخافوهم پس مېری گئے تاسو د دوینا وخافونی او اویری گئے زمانہ ان کنتم مؤمنین کچریه تاسو مؤمنان ولا يحزنک او غمجن دی نکی تالرا الذین هغ کسان یسارعون چهغی منډه وهی زغلی کوشش کوي فل کفر په کفر کې انهم بشک دوی لن يضر الله هرگز بدوی ضرر اونرسی الله تبارک وتعالى تا یعنی الله تبارک وتعالى دین تا شيئا حسهم يريد الله غاری الله تبارک وتعالى الا يجعل داچه جوړ نکړي لهم د دوی د پارا حظا صبرها فی الاخرته په اخرت کې ولهم او وبد دوی د پاره عذاب عظیم عذاب لوی ان الذين بشکا هغه کسان اشتروا الكفر چې وای غستلو کفر بال ایمان په بدل د ایمان کې لن يضر الله هرگز بدوی ضرر اونرسوي الله تبارک وتعالى تا یعنی هرگز بدوی ضرر اونرسوي دین د الله تبارک وتعالى تا شيئا حسهم
ولهم اوشتدد دوی دپارا عذاب علیم عذاب دردناک ولا يحسبن الذين او هرگز دی گمان نکی حق کسان کفرو چه کافران دی انما دا خبر داد بلندا نملی لهم چه محلت ورکو منگا دویتا خیر لانفسهم چه دا بهتر دا دوی دا نفسونو دا پارا انما خبر داد بلندا نملی لهم منگا محلت ورکو دیتا لیزدادو اثمن دا پار دا دی چه زیادکلی دوی گنا لرا ولهم اوشتدی دا دوی دا پارا عذاب مهین عذاب سپکون کے ما کان اللہ ندی اللہ تبارک و تعالی لیزر المؤمنین چی پریگ دی مؤمنان علاما پا اغا حال باندی انتم علیہ چی تاسو یی پا حغی باندی حتی تردے پورے یمیز الخبیثا چی جدا کی پلیت چی جدا کی ناپاکا من الطیب دا طیبنا دا پاکنا وما کان اللہ او ندی اللہ تبارک و تعالی لیطلعکم چی خبر در کریتا سوتا علی الغیب پا غیب باندے ولیکن اللہ لیکن اللہ تبارک و تعالی یجتبی غرکوی من رسوله دخپل رسولانونا من یشاؤو هغا سوک چه اغاڑی فآمنو پس ایمان روڑی تاسو باللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندے و رسوله او دهغا پا پیغمبرانو و ان تؤمنو او کچر تاسو ایمان روڑی و تتقو او تقوا اختیار کئی فلکم اجر عظیم شتد استاسو دپارا لوی اجر ولا يحسبن الذين او هرگز دی گمان نکوی هغه کسان یبخلونا چی دوی شمتیا کوی بما پا هغه سبانده آتاهم اللہ چی ورکڑی دی دوی تا اللہ تبارک و تعالی من فضله دا فضل خپلنا هو خیر لهم چی دا بہتر دا دوی دا پارا یعنی دا شمتیا کولگنی دا دی دا پارا بہتر دا سندا بل هو شر لهم بلکہ دا خو شر دے دا دوی دا پارا دا خو بد دا دوی دا پارا سیطوقونا زرد چی توق با واغندلی شی دوی تا ما دا حغس بخلو بیهی چی دی شمتیا کولا پا حغی سرا کلب ورطا توق واچوولی شی یوم القیامتی پا ورز دا قیامت باندی ولی اللہ او خاص دا اللہ دا پار دی میراث السماواتی میراث دا اسمانونو پاتکی دل دا اسمانونو والارض او دزمکی واللہ او اللہ تبارک و تعالی بما پا حغس باندے تعملونا چی تاسو یکوے خبیر خبردار دے لقد سمع اللہ خامخا پا تحقیق سرا اور دل اللہ تبارک و تعالی قول الذین خبر دا حقی کسانو قالو چی دوی ویل ان اللہ فقیر چھ بے شک اللہ تبارک و تعالی فقیر دے محتاج دے و نحن اغنیاء او منگ غنیان یو منگ مالدار یو سنکتبو زرد چھ ابلکو منگا ما حغس قالو چھ دوی اویل و قتلهم الانبیاء او قتل کولد دوی پیغمبرانو لرا بغیر حق پنا حق و نقولو او ابوائیو منگا ذوقو اسا کئی تاسو عذاب الحریق عذاب سوزون کے ذالکا دا حکم بما پا سبب دا حغس قدمت ایدیکم چڑوان دی لگلی دی لاسونو ستاسو وان اللہ او بیشکا اللہ تبارک و تعالی لیس بظلام ند ظلم کون کے للعبید پخپلو بندگانو باندے الذین حغ کسان قالو چی دیوائی ان اللہ بے شکا اللہ تبارک و تعالی عہد الینا وعد اغست دا زمونگنا اللہ نؤمنا دا چی مونگ با ایمان نروڑو لرسول پا یو رسول باندے حتی یأتینا تر حق وقت پوری چی روڑی مونگتا بی قربان قربانی دا سی قربانی تأکلہ نارو چی اخری دیلرا اور قل ورت افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم قد جاءکم پتحقیق سر راغلیو تاسوتا رسولن پیغمبران
من قبلی زمانه وړاندی بل بینات پخکارا معجزو سرا پخکارا دلائل سرا وبالذی او په هغه خبره باندې قلتم چې تاسو وویل فلم قتلتموهم فسولی او جل تاسو دغی پیغمبرانو لرا ان کنتم صادقین کچریه تاسو رشتونی فا ان کذبو کا پس کچر دی نسبت د دروغو کی تا تا اے محبوبا فقد کذبا پس پا تحقیق سرا نسبت د دروغو کڑی شوی دی رسولون پیغمبرانو تا من قبل کا مخکستانا داس پیغمبران جاؤو بالبینات چراغلیو دویتا پخکارا معجزو سرا پخکارا دلائلو سرا والزبور او پا صحیفو سرا والکتاب المبین او پا کتاب روخان سرا کل نفس هر یو نفس ذائقت الموت سکون کے دے مرگ لرا و انما او خبر دادا بلندا توفونا پورا پورا بدر کولی شی تاسو تا اجورکم بدلے دستاسو اجرون دستاسو یوم القیامت پورز د قیامت فمن پس حغسوک زحزحا چی لر اساتلے شو چی بچکڑے شو عن النار دا اورنا و ادخل الجنتا او داخل کڑے شو جنتا فقد فاز پس پا تحقیق سرا دے کامیاب شو وما الحیات الدنیا او ندے دا جند دنیا الا متاع الغرور مگر سامان ددو کی لتبلون خامخا اب ازمائل شیطاسو فی اموالکم پخپلو مالونو کی وانفسکم او پخپلو زانونو کی ولتسمعن او خامخا وبر تاسو من الذین د حق کسانونا اوت الکتابا چی ورکلیشیو دیتا کتاب من قبلکم مخ کی دستاسونا ومن الذين او ده حقی کسانونا اشرکو چه مشرکان دی اذن کثیرا خبر ده تکلیف کثیرن دیره و ان تصبرو او کچر تاسو صبر اوکے و تتقو او تقوا اختیار کے پرہیزگاری اوکے فا ان ذالکا نپس بیشک دغکار من عزم الامور دلوی حمت کار دے و اذ اخذ اللہ او هر کلا چه واغستا اللہ تبارک و تعالی میثاق الذین کلک وعدا دا حقیق سانونا اوت الكتابا چه ورکلیشویو دیتا کتاب لتبیننہو چه خامخا بیانوی بتاسو دا کتاب لنناس خلکتا ولا تکتمونہو او مپٹوی تاسو دیلارا فنبذوہو نغرز ولدوی وراء ظهورهم رستو د شاگانو خپلو لرا دوی دغه وعده او غرزولا دغه میثاق رستو د شاگانو خپلو نا وشترو او واغستلو دوی بهی په هغه ثرا ثمنن قلیلا قیمت لگ عوض لگ فبئس ما یشترون پس ډیر بد ده هغه سوچ دوی اخلی لا تحسبن الذین هرگز ته گمان مکا و پا حق کسانو باندی یفرحونا چی دوی خوشالیگی بما پا حغس باندی اتو چی حقی راتلل کوی و یحبونا او خوخوی ان یحمدو دا چی دی تعریف دی اکریشی بما لم یفعلو پا حق کارونو باندی چی دوی نوی کڑی فلا تحسبنهم پر پس هرگز ته گمان مکا و پا دی باندی بمفازت پخلاسی من العذاب دا عذابنا ولهم اوشتد دا دوی دا پارا عذاب علیم عذاب دردناک وللہ او دا اللہ دا پارا دا ملک السماوات بادشاہی دا اسمانونو والارض او دا زمکی واللہ علا کل شیء قدیر او اللہ تبارک و تعالی پا ہر سیز باندے قادر دے ان فی خلق السماوات بے شکا پا پیدا کولو دو اسمانونو کی والارض او دزمکے کی واختلاف اللیل والنہار او پا بدلولو را بدلولو دشپے او دورز کی لآیات خامخا نخی دا قدرت دا اللہ تبارک و تعالی دی لئولی الالباب دا پارا دا خاوندانو دا عقلونو الذین حق کسان یذکرون اللہ چی دوی یادوی اللہ تبارک و تعالی قیاماً پا ولاڑا باندے وقعوداً او پا ناستا باندے وعلا جنوبهم او پا خپلو علخونو باندے
ويتفكرون او دوی سوچ او فکر کوي فی خلق السماوات په تخلیق د اسمانونو کې په پیدایش د اسمانونو کې والارض او د زمکه کې ربنا او دا دعا وای ربنا ای رب زمونګه ما خلقتا هذا ندی پیدا کړی تا دا باطلا باطل عبس سبحانك پاکی د تعالی را فقنا پس بچ کی مونګه عذاب النار عذاب دو اورنا ربنا ای رب زمونګه انک بشکتو من هغسوک تدخل النار چې داخل کړل تا اورتا فقد اخزیتہو نخامخا پا تحقیق سرا نپس پا تحقیق سرا رسواک للتا حغی وما للظالمین او نشت دے دا پارا دا ظالمانو من انصار سوک مددگار ربنا اے رب زمونگا اننا بیشک مونگا سمعنا وورد لمونگا منادین یو آواز کون کے یونادی چے بلن کوی لِل ایمان ایمان طرف تا ان آمنو دا چی ایمان روڑے بی ربکم پخپل رب باندے فآمننا نپس مونگ ایمان روڑو ربنا اے رب زمونگا فغفر لنا اوبخی پس اوبخی مونگا تا زنوبنا گناہون زمونگا وکفر عنا او لرک زمونگنا یا اوری جوی زمونگنا سیئاتنا گناہون زمونگا بدی زمونگا وتوفنا او وفات کی مونگا مع الابرار د نیکانو سارا ربنا اے رب زمونگا و آتنا او راکل مونگتا ما حغس و عدتنا چتا و عدکڑ د مونگ سارا علا رسول کا پزدیه د خپلو رسولانو باندے ولا تخزنا او تمرسواک و مونگا یوم القیامت پورز د قیامت باندے انکا بشکت لا تخلف المیعاد تا مخالفت نکوی خلاف نکوی دخپل وعده فاستجاب لهم پس قبول اکلا دوی دا پارا فاستجاب لهم پس قبول اکلا دعا لهم دوی دا پارا ربهم رب دوی انی بشکزو لا ادویعو نزای کوم عمل عاملین عمل دیو عمل کون کی منکم د تاسونا من ذکرین کناری نوی او انثا یا زنانوی بعدکم بعضی د تاسونا من بعدن د بعض نورو فالذین پس هغه کسان هاجرو چې هجرت اکلو و اخرجو او اباسلی شوی دی من دیارهم د خپل کورونونا و اوذو او تکلیف ورکلی شو دویتا فی سبیلی زما پلار کی وقاتلو او دوی جنگ اکلو یعنی جهاد اکلو وقتلو او قتل کلیشو او وجلیشو لأکفرن عنهم خامخازب لرکم د دوینا خامخازب اورجوم د دوینا سیئاتهم گناهون د دوی ولأدخلنهم او خامخا داخل بکم دوی جنات داس جنتونو تا تجری چ بهیگی با من تحتها لاند ده غینا الانهارو نهرونا ثوابا ثواب دی بدلدا جزادا من عند الله د الله تبارک و تعالی د جانبنا والله او الله تبارک و تعالی عنده د دسر دی حسن الثواب خ ثواب یا خ بدلا لا یغرنک هرگز دی پدوکه کی او نغور زی تعالی را تقلب الذین کفروا او لیدل رو لیدل د کافرانو فی البلاد پخارونو کی متاع قلیل فائدہ دلگا ثم مأواهم جهنمو بیا ٹکان د دوی جهنم دے و بئس المهاد او ډیر بد ٹکان دا لیکن الذین اتقوا لیکن هغه کسان اتقوا چې دوی یریږي ربهم د خپل ربنا لهم شدید دوی د پاره جنات داسې جنتونا تجری چې بهیږي من تحتها لاندې د هغینا الانهار نهرونا خالدین فیها دی به همیشوی پدے کے نزلن مل مستیادا من عند اللہ دا اللہ تبارک و تعالی دا جانبنا وما او حغس عند اللہ چی دا اللہ تبارک و تعالی سردی خیرن دا دیر بہتر دی دا دیر خدی لیل ابرار دا پارا دا نیکانو و انا من اہل الكتاب او بیشکا بازی دا اہل کتابنا لمن هغه سوک دی
خامخا هغه سوک تی یؤمنو باللہ چی ایمان لری پا اللہ تبارک و تعالی باندی وما او پا هغه سباندی انزل الیکم چی نازل کری شوی دی تاسو تا وما او پا هغه سباندی انزل الیہم چی نازل کری شوی دی پا دویتا خاشعین للہ عاجزی که ان کی دی اللہ تبارک و تعالی تا لا یشترون دوی ناخلی بی آیات اللہ پا بدلا دا ایتنو دا اللہ تبارک و تعالی کی ثمنن قلیلا قیمت لگ اولائکا دغ خلق لهم شتدید دوی دا پارا اجرهم اجر دا دوی بدل دا دوی ثواب دا دوی عند ربهم پنزد رب دخپل باندے ان اللہ بیشکا اللہ تبارک و تعالی سریع الحساب زر حساب اغسطن کے دے یا ایوہ الذین آمنو اے مؤمنانو یا اے حقی کسانو چی ایمان مو قبول کرے دے اس بیرو صبر اوکے و صابرو او محنت اوکے پا صبر کے یو بل پا صبر امادہ کے فخپلم صبر اوکے او نورو کسانم پا صبر باندے امادہ کے دا صبر تلقین وطا اوکے یا ایوہ الذین آمنو اے مؤمنانو اس بیرو صبر اوکے و صابرو او تلقین دا صبر اوکے امادہ کول پا صبر اوکے ورابطو او د جهاد د پاره تیار اوسېږي واتقوا الله او ويرېږي د الله تبارک وتعالى نه لعلكم تفلحون د پاره د دې چې تاسو کامیاب شئ یا ايها الناس اي خلقو اتقوا ربكم ويرېږي د خپل ربنا الذي هغه رب خلقكم چې پیدا کړی یې تاسو من نفس واحده د یو نفسنا د یو کسنا وخلق منها او پیدا کړلا د دغه نفسنا زوجها بیبی دهغه خزا وبث منهما او خوارې کړل بیا د دغه دواړو نا رجالا کثیرا سړی ډیر و نساء او خزی واتقوا الله او یریګه د الله تبارک وتعالى نا الذی هغه الله تساءلون به چې تاسو سوال کوي د یو بلنا به په هغه سره یعنی د هغه په نوم باندې ول ارحام او ویریږي د رشتونه یعنی د کټکولو د ختمولو د رشتونه ان الله بشکا الله تبارک وتعالى کان علیکم دی پتا سو باندې رقیبا نگران نگهبان واتو الیتاما اموالهم او ورکه یتیمانانو تا اموالهم مالون ددوی ولا تتبدلو او مبدلوی الخبیثا ناپاک سیز ردی سیز بی طیب پا پاک باندے پا خباندے ولا تأکلو اموالهم او مخور تاسو مالون ددوی الى اموالکم دخپلو مالون سرا انہو کان حوبا کبیرا بیشکا دا لوی گناہ دا و ان خفتم او کچری تاسو سره یریوی یریګه تاسو الله تقسطو دا چې تاسو به انصاف اونکړی شئ فل یتاما په باراد یتیمانانو جنکو کې فنکحو نو پس نکاح اوکړی ما طوب لکم هغه چې خوخی وستاسو منن نساء د زنانونا مثنا دو دو و ثلاثا او درې درې و رباع او سلور سلور فَإِنْ خِفْتُمْ پَسْ كَچَرِ تَاسُ يَرِيگِ اللَّا تَعْدِلُو چِ تَاسُ بَا انصاف اُنَكْرِ شَي فَوَاحِدَةً نُو يَوَخَزَ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ يَا چِ مَالِكَانْ وِي خِلَا سُنَ دَسْتَاسُ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ بَا مُحَوَرَ تَرْجَمَا يَا وِنزِ دَسْتَاسُ ذَلِكَ دَاكَار اَدْنَا دِیر نِزْدِ دِي اللہ تعولو دا چه تاسوبا عول اونکے تاسوبا ظلم اونکے تاسوبا بے انصافی اونکے و آت النساء او ورکے بی بیانو تا خزو تا صدقات ہن مہرون ددوی نحلتن پا خوش علی سرا فا ان طبنا لکم پس کچری دوی رازی شیست تاسو دا پارا پس پری خودو باندے عن شیئن پس سیز باندے من ہو دا دغی مہرنا نفسن د خپل ځان نه د خپل زړه نه فکولوه نخره دې لرا هنی ام مریئه
هنی ان پشوک سرا مری ان پ خ مړی خېټه سرا یا بے ضرر دا مانم کی دیشی فکلوه نخره تاسو دلارا هنی ام مریا پ مزی سرا او بے تکلیفہ بے ضرر ولا تؤتوا السفهاء او مور کوی تاسو بے وقوفو تا اموالکم مالونا دستاسو التي هغ مالونا جعل الله لكم چی گرزولی دی اللہ تبارک و تعالی ستاسو دا پارا قیاما دا ادری دو دستاسو قیاما دا مضبوط دو ورزقوهم او رزق ورکوی دویتا خوراک ورکوی دویتا فیها دا حغینا پا حغی کے وکسوهم او اغن دوی دویتا یعنی دا خوراک ور لسیزونا ورکوی او دا د کپڑے د لباس د پاره دی لسیزونه ورکوي وقولو لهم او وای دویتا قولا معروفا خبر وبتلوا اليتامى او ازمیخو کې د یتیمانانو او د ازمایي یتیمانان حتا تر دې پورې اذا بلغو چې دی اورسیږي ان نکاح د نکاح عمر تا فان انستم پس ک چرتا سو اومندلا پس ک چرتا سو ته معلومه شوا منهم د دوینا رشدن او خیارتیا فدفعو الیهم نو ورکی دویتا اموالهم مالون د دوی ولا تأکلوها او مخری تاسو دغ مالونا اسرافا پا فضل خرچه سرا و بدارا او پا جلدی سرا ان یکبرو دا چی دوی بر الویشی یعنی د یتیمانانو مالونا زر زر په اسراف سره او په جلدی سره مخوره چې دا یتیمانان را لوی شي نو غنی بیا بدی ته ورکول غواړي ومن کان غنیان او هغه څوک د یتیمانانو هغه وارث کان غنیان چې هغه مالدار وي یا د یتیمانانو هغه کفیل چې هغه مالدار وي فل یستعفف پکار د چې ځان بچ او ساتي د یتیم د مال نه ومن کان فقیرن او هغه یو کفیل د یتیمانانو کان فقیرن چه و محتاج فلیأکل بالمعروف نو خوریده د دستور مطابق پا معروف طریقه پا خط طریقه بانده فا اذا دفعتم پس هر کل چه ورکوی تاسو الیهم دویتا اموالهم مالون د دوی فا اشهدو علیهم نو گواه اونیسی پا دوی بانده وکفا بالله حسیبا او کافی دے اللہ تبارک و تعالی حساب اغستون کے لر رجال دا پارا دا سڑو نصیبن برخدا مما دا حغسنا ترک الوالدان چپری خودوی مور و پلار والاقربون او خپلوانو وللنساء او دا زنانو دا پارا هم نصیبن برخدا مما دا حغسنا ترک الوالدان والاقربون چپری خودوی مور او پلار او رشتہ دارانو مما قل منه کدا حغینا قل منه یا مما د حغسنا قل منه کلگوی د حغینا او کثرا یا ډیروی نصیبا مفروضا برخدا فرض کړی شوی یعنی مقرر کړی شوی و اذا حضر القسمتا او هر کلا چې حاضر شي تقسیم تا اولو القربا خپلوان واليتامى او يتيمان والمساكين او مسكينان فرزقوهم نو ورکوي دویتا منه ددغی ترکینا ددغی تقسیم دمالنا وقولوا لهم او وای دویتا قولا معروفا خا خبر وليخش الذين او پکار دچ اویریگی هغه کسان لو ترکو من خلفهم کچری پریگ دی دوی د خپل ځان نرستو ذریتن اولاد دعافن کمزوره خافو علیهم چی دوی یریگی پا دی بانده فلیتق اللہ پس او یریگی فلیتق اللہ پس او دی یریگی دوی د اللہ تبارک و تعالینا ولیقولو او او دی وی دوی قولا سدیدا خبرا برابرا خبرا محکما ان الذین بیشکا هغا کسان یأکلون چی خوری دوی اموال الیتاما مالونا د یتیمانانو ظلمن پا ظلم سرا انما خبر داد بلندا یأکلون خوری دوی فی بطونهم پخپلو خیٹو کی
یا پخپلو خیټو باندې نارن اور وسیسلونا او زرد چې داخل بشي سعیرن جهنم تا دوزخ تا یا هغه اور چې هغه شغلې وهونکی وي. یوصیکم الله وصیت کوي تاسو ته الله تبارک و تعالی. دلته د دې وصیت معنی حکم کوي تاسو ته الله تبارک و تعالی فی اولادکم ستاسو د اولاد په باره کې للذکر د سړي د پاره ده مثل حظ الانثیین په مثل د برخې د دوو زنانو فان کن نساء پس کچری وی دې ځای نه د میراث تقسیم بیانېږي فان کن نساء پس کچری وی صرف جینکی فوق اثنتین د دوو نه سیوا وی فلهن نو د دغې دوو جینکو یا د دې نه سیوا جینکو د پاره ثلث ما ترک دوه ثلث دي دو بټه تین حصه ده ما ترکا د ترکینه هغه مال چې کومې پرېښودې دي و ان کانت واحدتن او کچری په دغې وارثانو کې یوه زنانه وي یوه جینې وي یوه لور وي فلهن نصفو نو د دې دپاره په دغې میراث کې نیمه برخه ده ولې ابویه او د میت د مور او د پلار دپاره دپاره د مور او د پلار د ده یعنی د میت لکل واحد د هر یو دپاره من هما د هر یو کس د دغې دواړو دپاره لکل واحد من هما د پاره د هر یو واحد د دغې دواړو نه یعنی د مور او د پلار هر یو کس د دغې دواړو السدس شپږم برخه ده مما ترکه د هغې مال نه چې پرېښودې دي ان کان له ولد کچری وی د دغې میت دپاره څه اولاد فان لم یکن له ولد پس کچری نوی د دغې میت دپاره اولاد و ورثه ابواه او د ده وارثان د ده مور او پلار وی فل امه الثلث نو د مور د پاره بیا ایک بٹه تین حصه ده دریم حصه ده فان کان له اخوه پس کچری وی د دغې میت دپاره اخوه رور فل امه السدس نو د مور د پاره بیا شپږم برخه ده من بعد وصیت پس د ادا کولو د وصیت نه یوصی بها چې دغه میت وصیت کړی وي په هغه سره او دین یا د قرض آباؤکم پلاران دستاسو و ابناؤکم او زامن دستاسو لا تدرونا تاسو نه پوهیږي ایهم اقربو چې څوک په دوی کې اقربو ډیر نږدې دی لکم تاسو ته نفعا په نفع رسولو کې فریده دا برخ مقرر دی من الله دا الله تبارک و تعالی دا جانبنا ان الله کان علیما حکیما بشک دی الله تبارک و تعالی پوها او حکمت والا ولکم او شتدی ستاسو دا پارا نصف ما ترکا ازواجکم نیم مال ما ترکا هغه چې پریخو دی وی ازواجکم ستاسو بی بیانو اِلَّمْ يَكُلْ لَهُنَّ وَلَدٌ پا اغا صورت کې چې نوی د دې د پاره اولاد د یو زنانه اولاد نوی او وفات شي نو خاوند ته به نیمه برخه ملاویږي فان کان لهن ولد پس که چری وی د دغه زنانه د پاره اولاد فلکم الربع نو ستاسو د پاره سلورم برخه ده مما د هغینا ترکنا چې دې زنانه پرې خو دی وی من بعد وصیت پس د ادا کولو د وصیتنا یوصینا چې دغه زنانه وصیت کړی وی بها په هغه سره او دین یا پس د قرضنا ولهن د خوځو حق بیانېږي ولهن الربع او د دغه زنانه د پارشت دی الربع سلورم برخه مما د هغه مالنا ترکتم چې تاسو پرې خو دی وی ان لم یکن لکم ولد کچری نوی ستاسو د پاره اولاد یو سړی وفات شو اولاد یې نو نو د دغه سړی بی بی یا بی بیانو تبا سلورمه برخه ملاویږي فان کان لکم ولد پس کچری و ستاسو د پاره اولاد فلهن الثمن نو د هغه زنانو د پاره د خزو د پاره یو وی کیا ډیری وی فلهن الثمن نو د هغه د پاره اتم برخه ده مما د هغه مالنا ترکتم چې تاسو پرې خو دی وی من بعد وصیت پس د ادا کولو د وصیت نه
تو سون بها چه تاسو وصیت کړی وی په هغه سره او دین یا پس د قرض نه و ان کان رجل او کچری وی یو سړی یورثو کلالتن د کم میراث چه کلاله دی او امراتن یا سو خزا وله اخن او د هغه رور وی او اختن یا یخور وی فلکل واحد منهما نو د پار د هر یو د غرور او د خورنا السدس شپګم برخه ده فان کانوا پس کی چریود وی اکثر من ذالک اکثر د دینا زیاد د دینا فهم شرکاء فی الثلث نو پس دا ټول شریک دی په دریم برخه کې من بعد وصیت پس د ادا کولو د وصیت نه یوسقا بها چې وصیت کړی شوی وي په هغې سره او دین یا پس د قرض نه غیر مضار چې نقصان ورکوونکی نه وي ضرر ورکوونکی نه وي یعنی تقسیم به داسې کیږي چې چاته به پکې نقصان نه وي وصیت من الله دا حکم دی د الله تبارک و تعالی د جانب نه والله علیم حکیم او الله تبارک و تعالی پوه دی او حلم والا صبر والا دی تلک حدود الله دا د الله تبارک و تعالی حدود دی و من یطع الله سوک چه اطاعت کئی د الله تبارک و تعالی فرما برداری کئی د الله تبارک و تعالی و رسوله او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یدخله داخل بکی دلرا جنات داس جنتونو تا تجری من تحت هل انهارو چی بهیگی با لاند ده غینا نهرونا خالدین فیها دوی به همیشه وی پدے کے وذالک الفوز العظیم او دا لویا کامیابی دا ومن یعص اللہ او سوک چی نافرمانی کوی دا اللہ تبارک و تعالی ورسوله او دا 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 رسول ویتعد حدوده او تجاوز او کی تیر شی د حدود د دنا د مقرر شوی لارو د دنا یدخله نارن داخل به کی دلر الله تبارک و تعالی اور تا داسه حال کی خالدن فیها چې د به همیشه وی په هغه کی ولهو عذاب مهین او وی به د پارا عذاب سپکون کی ولاتی او کمی زنانا یاتینا چراتل کوي الفاحشتا پا بدکاری سرا من نسائکم دستاسو د بیبیانونا فستشهدو علیهن نگواهان طلب کئی دا حقی پا حقی بانده اربعتم منکم سلور سڑی دا تاسونا فا ان شهدو پس کچری دوی گواهی ورکلی فا امسکو هننا فی البیوت نو پس دوی بند اساته پا کورونو کی حتی یتوفا هن الموتو تردے پورے چی اوچت کی دوی لرا وفات کی دوی لرا الموتو مرگ او یجعل اللہ یا جوڑکڑی اللہ تبارک و تعالی لہن دا دوی دا پارا سبیلا سلار دا آیت کریمہ حکمن منسوخ تے او سور نور کی دا ناسخ آیتونا دا نازل شویدی واللذان او حغا دو کسان نارینا او زنانا والذان او هغد وکسان یأتیانها منکم چرات للو کی پدغ فحش کار باندے دتا سنا فآذوهما نتکلیف ارسوی دویتا فإن تابا پس کچری دی دوالو توبو باسلا و اصلحا او دوالو اصلاح اکڑا فأعردو عنهما نمخوالوی دهغینا ان اللہ بشکا اللہ تبارک و تعالی کان تواب الرحیم دے دیر توبہ قبل ان کے او رحم کو ان کے او بخون کے دایت کریمم دے مخ کی آیت پشانتے منسوخ تے او ناسخ یہ انشاءاللہ العزیز پا اتلسم اسی بارا سور نور کے راروان دی انما التوبتو بے شکا توبہ علی اللہ پا اللہ باندے یعنی پا اللہ باندے حغا توبہ قبل ان دی للذین دا حغو خلقو دا پارا انما التوبه تو خبر ادا بلنا دا توبه علی الله پ اللہ باندے للذین دا ہغ خلق دا پارا دا یعملون السوء چی دوی عمل کوی بد بجہالت پنا پویتیا سرا ثم یتوبون من قریب
بیا دوی توبه و باسی د قریب نه یعنی زر توبه و باسی فاولائک نو دغه خلق یتوب الله علیهم توبه قبلی الله تبارک و تعالی د دوی وکان الله علیما حکیما او دی الله تبارک و تعالی پوها او خاوند حکمت ولیست التوبه او نشته توبه للذین د هغه خلق د پارا یعملون السیئات چی کوی بد کارونا حتی اذا حضرا تردی پوری چکلا حاضر شی احدهم یو کس دویتا الموت و مرگ قالانو دیوائی انی تبت الان زد توبه و باس ما اس ما توبه و کللا اس وللذین او نا هغ خلق دا پارا یموتونا چی دوی ملشی وهم کفارون او پداس حال کی چی دی کافران وی اولائکا دغ خلق اعتدنا لهم تیار کرد مونگ دوی دا پارا عذابا علیما عذاب درناک یا ایہو الذین آمنو اے مؤمنانو لا یحل لکم ندی جائز دستاسو دا پارا ان ترثن نساء دا چی تاسو وارسان شے دا زنانو کرہن پا زور باندے ولا تعدلوهن او تاسو ممنکوی دا غزنانا لتذهبوا د پاره د دې چې ذهاب او کې واخلې تاسو به بعد ما اتیتموهن به بعد ما په بعضی حصہ د هغه اتیتموهن چې ورکړی دي تاسو د بیبیانو ته د زنانو ته الا ان یاتینا مگر دا چې دی راتللو کی دی او کی بفاحشه مبینه خکارا بدکاری وعاشروهن او جن تیروی د دغی بی بیانو سرا بالمعروف پا خطری که بانده فا ان کریه تموهن پس که چره تاسو نخو خوای دی زنانو لرا فا عصا نو قریب دا ان خاییگی ان تکرهو شیئن چه تاسو بدگن یوسیز و یجعل الله او پیدا کروی الله تبارک و تعالی گرزوی الله تبارک و تعالی فیه پا حقی کی خیرن کثیرا دیر خیر و ان اردتم او کچری تاسو غواړی استبدال زوجین بدلول د زنانا د خزی مکان زوجین پزی د بلی خزی باندی و آتیتم یعنی یو خز تاسو پریک دے او بلا کوی و آتیتم احداهن او ورکڑی وی تاسو یو د دغی زنانو تا قنطارن دیر مالونا فلا تأخذو منه نو بس تاسو ماخلی د حقینا شیئن حسیزو اتأخذونه آیا اخلی تاسو د غمال لرا بہتانن پا بہتان تللو باندی و اثمم مبینا او پا گناخ کار سرا و کیفا تأخذونه او سرنگ تاسو د غمال اخلی سرنگ تاسو اغستیشه و قد افضا او پا تحقیق سرا رسیدلی دی بعدکم بعضی دستاسونا الى بعدن د بعضی نورو تا و اخذنا او اغی اغست دی منکم د تاسونا میثاقا غلیزا کلک وعدا سخت وعدا و لا تنکحو او تاسو نکاح مکوی ما نکاحا حغچ نکاح ورسر کردی وی آباؤکم ستاسو پلارانو من النسائی د زنانونا الا ما قد سلف مگر حقا چی مخ کی تیر شوی دی انہو کان فاحشتن پیشک دا کار دا بے حیائی دی دا خو بے حیائی دا و مقتا او دا خبر دا غزب دا دا اللہ دا قہر دا و ساء سبیلا او بد طریقہ دا حرمت علیکم حرام کری شوی دی پتاسو باندے پا نکاح کے اغستل امہاتکم مائند دستاسو و بناتکم او لوریان دستاسو و اخواتکم او خویند دستاسو و عماتکم او تروریان یعنی د پلار خویند دستاسو و خالاتکم او تروریان یعنی د مور خویند دستاسو و بنات الاخ او لوریان درور یعنی رویری و بنات الاخت او لوریان دخور یعنی خورزی و امهاتکم او استاسو مینده هغه مینده اللاتی هغه مینده ارضعنکم چه رضاعت یې درکړی دی پی یې درکړی دی تاسو ته و اخواتکم او خویند استاسو من الرضاعت در رضاعتنا د پیوس کلونا و امهات نسائکم
او مین دی د بیبیانو د ستاسو یعنی خواخیانی وربائبکم او ستاسو د خزو لوریانی اللاتی هغه لوریانی فی حجورکم چې ستاسو په غیګو کې وی من نسائکم ستاسو د دغه خزونا اللاتی هغه دخلتم بهن چې تاسو دخول کړی وی په هغه سره فئن لم تکونو پس کچری نیوی کړی تاسو دخلتم بهن دخول تاسو په دغه زنانو سره فلا جناح علیکم پس نشته دې سګونا په تاسو باندې وحلائل ابنائکم او حلائل د زامنو دستاسو یعنی خزی د زامنو دستاسو الذین هغه زامن من اصلابکم چې ستاسو د شان دی ستاسو د نسل دی یعنی ستاسو سکا زامن دی و ان تجمعو او دا چې جمع کړی تاسو بین الاختین په مابین د دوو خویندو کې الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکې تیر شوی دی ان الله کان غفور الرحیم بے شک دے اللہ تبارک و تعالی بخون کے او مہربانا رحم کون کے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.